ملګری سوال کړی دی چې د یوې ښځې حمل وي هغه روجې خوړلی شي او که نه. مسله دا ده چې کله د یو زنانه حمل دی اور په خېټه باندې ماشوم دی او د زنانه ته تکلیف دی، یعنی که دا زنانه روجې نیسي دغه ماشوم ته تکلیف جوړیږي، د مرګ خطره جوړیږي، نو دغه ښځې ته روجه ماتول هم جایز دی. یعنی که د ورځې په منځ کې ورته تکلیف شي، روجه یې وي خو د 12 بجې 1 بجه ورته تکلیف شو، نو د ورځې منځ کې هم روجه ماتولی شي، قضا به پې کفاره پې نشته. او که چېرته کې وای چې نه مسلسل زه روجې خورم او روجې نشم نیسلی ماشوم ته تکلیف دی، نو بېشکه اسلام ورته اجازت ورکوي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها ولا تلقوا بأیدیکم الی التهلکه آیاتونو نه هم دا مفهوم معلومیږي. نو داسې ښځه روجې خوړلی شي، البته چې کله صحت ورته ملو شي دا روجې به واپس قضا راړوي، کفاره پې نشته او قضا پې شته.